ما شاء الله دیتا جنۃ المعلا وی دا هغه مقبره دا په کومه مقبره کې چې زمونږه مشره مور د امت مور خدیجه رضی الله عنها پرزه ده چې کومه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اولنۍ بیبي دا څو پورې چې هغه ژوندی وه نبی پاک صلی الله علیه وسلم د بلې بیبي سره نکاح نه ده کړی. نبی علیه السلام د 15 کال عمر کې وه او خدیجه رضی الله عنها د 40 کال عمر کې وه او د خدیجه رضی الله عنها سره د هغې نکاح شوې وه او د هغې قبر چې دی نو دغه چار دیواری چې کوم ده دغه چار دیواری ده مخامخ چې کومه چار دیواری ښکاري دا جنګلۍ چې ورته لګېدلی دي دغه جنګلو د ځینه بیا نږدې ښکاري خو اوس مانځه ته وخت لږ دی نو دی اګېډ بند کړی دی. انشاءالله بله موقع باندې موږ دننه ورځو نو مازیګر مانځه نه وروسته بیا ګېډ کولاوئ نو بیا دننه به موږ ورځو خو ماشاءالله د دې نه پوره ښکاري. دا ټوله جنۃ المعلا ده. دا وګوره دیس ته جال لګولی هغه ته ورته سیمنټ لګولی دي چې دا د کته تر دې نه ګټې نه غورځېږي او ډېر ښایسته منظر دی. ښایسته دا قبرونه دي بالکل اوار د ځمکې سره نه دلته مالګې خرڅېږي نه دلته جنډې نه دلته هغه خیرن خیرن پیران کم خیرن خیرن پیران چې هغه د قبرونو خوا ته ناست او دنیا ګټي او لاسونه یې د ګوتمو نه ډک کړي او غاړې ته غټې غټې مرۍ اچولي او وایي دا ملنګان دي او دا د الله اولیا دي. دغه خیرن خلک دی هغه د الله اولیا نه دي بلمازه خلک هغوی دلته دغه شی نه خرڅېږي نه په دې جانډې شته نه دلته رانجه خرڅېږي نه دلته مالګې خرڅېږي نه د دې داسې منجوران شته چې دې ته ناست او په پردو زنانهو باندې لاس وي بلکې دې ته دننه زنانه نه پرېږدي صرف سړي دلته راځي دې جنۃ المعلا ته. د عبرت دپاره دا یو د عبرت ځای دی. نبی علیه السلام به هم قبرستان ته راته او د قبرستان یو مقصد دا دی چې د دنیا نه بایکاټ راشي. دویم مقصد یې دا دی چې انسان ته قبر رایاد شي مرګو ته رایاد شي او دریم مقصد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان کړی دی چې موږ د دې مړو دپاره دعا وکړو. دا نه چې د مړو نه موږ دعاګانې غواړو بچی ته غواړو د هغې خاورې په ځان راکاږو او د هغې ګټې په ځان راکاږو او د هغې چې کوم دی نو جنډې په ځان باندې راکاږو د دې دپاره نه دي. دا د دې دپاره دي چې موږ دوی ته دعا وکړو. دوی موږ ته محتاج دي په دعا کې. موږ دوی ته محتاج نه یو. دوی موږ له هیڅ هم نشي راکولی. دوی د خپلې سا مالکان نه دي. دوی په دعاګانو کې موږ ته محتاج دي. موږ به دوی ته دعاګانې کوو. الله په دې جنۃ المعلا کې چې څومره مسلمانان پراته دي الله د ټولو مغفرت نصیب کا او الله د قبر د عذاب نه وساته. او د دې سره سره چې څومره مقبرو کې مسلمانان پراته دي الله د قبر د عذاب نه وساته. الله جنت وته دا قبر وته د جنت د باغیچونه یو باغیچه جوړه کا او الله رب العزت زمونږ ټول مسلمانان د قبر د عذاب نه محفوظ وساته. او الله څومره رسومات بدعات شرکیات چې زمونږ په مسلمانانو په قبرونو کېږي او خاص کر د اولیاو په مزاراتو او په نور علاقو کې د صحابو په مزاراتو الله دا د شرک اډې ختم کا او دغه سیخېستا مقبره چې هغې کې شرکیات کفریات نه وي صرف د دغه دریو مقصدونو دپاره هلته خلک ځي داسې مقبرې زمونږ د ټولو مسلمانانو نصیب کا. جزاکم الله فی الدارین خیره. جزاکم الله. دا جنۃ المعلا ده او د دینه چې داسې لال شي نو دغلته دغه مخامخ چې دا دغه ښکاري دا مسجد جین دی دغه منارې ښکاري او دې ته مخامخ دا کوم دغه چې ښکاري غر دا جبل باخوبیس دی دغه غرم ښکاري او دې بلډینګ موږ نه حرم پټ کړی دی. حرم منارې نه ښکاریږي هغه دې بلډینګ موږ نه پټې کړي دي او دې طرف ته اوسه جبل خندمه دی او دا جنۃ المعلا ده. ماشاءالله نور ګیر چاپیر دا غرونه دي. موږ دې غره ته راختي لږ بره او د هغې نه لګېو موږ دا منظر وینو ګیر چاپیر غرونه دي. دغه غرونه دي هغه غرونه دي دغه غرونه دي هغه غرونه دي. دې طرف ته دام غر دی. دا ټول آبادی په غر کې شوې ده. دا او اوس یې د حرم حدود ډېر رانږدې کړي داسې په دغه طرف یې دیز ته رارسولي دي. دا د حرم ځای کې کار کېږي. دلته حرم یې دیز ته رارسولی دی. ماشاءالله ډېره زیاته توسیع پکې وشوه. جزاکم الله فی الدارین خیرا.